پر افغانستان د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو نږدې 4 کاله وروسته روسیې د لومړي هیواد په توګه اسلامي امارت په رسمیت وپېژانده. ورته مهال د روسیې دغه اقدام د هیوادوالو په ځانګړي ډول د لوګرمېشت په منځ کې خوښي راوستې او د دوی په زړونو کې نوې هیلې غوړولې دي. دا خو ډېر ښه کار ده، دا خو ډېر ښه ګام ده چې روسیې هیواد اخیستی. باید د افغانستان اسلامي امارت ټول اسلامي مملکتونه ټول باید په رسمیت وپېژني، ټول نړۍ باید په رسمیت، ځکه یو اسلامي نظام د خپله موږ او تاسې پوه شئ ډېر ښه په ارامه ژوند پکې کوو. یوازینی هیواد څخه روسیه هیواد ده او اسلامي امارت یې په رسمیت سره وپېژانده او اسلامي هیوادونه هم مکلف دي چې څنګه چې روسیې هیواد وروس ده دغسې اسلامي هیوادونو نه هم هیله ده چې په رسمیت سره اسلامي امارت وپېژني. دغه راز لوګرمېشي د روسیې دا اقدام د هیواد د سیاسي، اقتصادي، سوداګریز او رغنیز ثبات لپاره ګټور یادوي او په اسلامي نړۍ غږ کوي چې ورته چاره ترسره کړي. دنیا هم دا غوښتنه ده چې اسلامي امارت په رسمیت وپېژني او دا ښه نظام ده، د اسلام نظام ده او موږ به ډېر دې نه خوشحاله یو چې موږ اسلامي امارت په رسمیت وپېژني. اړتیا ځکه زیاته اړتیا لیدل کېږي چې اسلامي امارت د سیالانو سره سیال شي او د اسلامي هیوادونو ته پکار ده چې د افغانستان په رسمیت وپېژني تر څو موږ ټول هیوادونه په یو ټولنه یو اجتماع کې سره راټول سو او اتفاق اتحاد ولرو. دا ویلو ده چې روسیې په یو بېساري او تاریخي پرېکړې سره تېره پنجشنبه د روان 2025 لمریز کال د جولای میاشتې په 3 نیټه د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت وپېژانده.